پشیر کې د نشي صفت شروع کې شرابونه یادوا شراب او تکارو وای جامونه یادوا پشیر کې د نشي صفت شروع کې شرابونه یادوا شراب او تکارو وای جامونه یادوا ساقي او میخانه اور پکې کبل اخواګه کې ظالم ملک د مرتر حقوقونه یادوا ساقي او میخانه اور پکې کبل اخواګه کې ظالم ملک د مرتر حقوقونه یادوا ز چې وارم پریاد دی وی بیر لیوانه شم تکړه شته بنگړی اوس نه خالو نه یادوا ستړي زندګۍ اچا تپوسونو کو زما د ستړي زندګۍ اچا تپوسونو کو لکه یتیم په چغو چغو په مختری راځي په دغه چپ يم زم چې بده په چاونه لګي کنده د امن را لکه بلا خبر راځي چې پرې د داخلك پراته خندې روپی پرې د داخلك پراته خدي تیرو کې ښکاری پرخه د شاعر استا مزغو کې چې د قبر د تیاری ذکر مې وکړ خلق شمار کا زمانوم بلی ونو کې د قبر د تیاری ذکر مې وکړ خلکو شمار کز معلوم په لیوانو کې مالې دلې خوب تعبیر ته مې جړلې ځواني مرګ سوزیدلې سرو لمبو کې مالې دلې خوب تعبیر ته مې جړلې ځواني مرګ سوزیدلې سرو لمبو کې زموږ په کلی اختر رالې قیامت جوړ شو پیغلو ماته خپل بنگړي په هدیرو کې زموږ په کلی اختر رالې قیامت جوړ شو پیغلو ماته خپل بنگړي په هدیرو کې د لیلا مجنون قصه مې را ژوندۍ کا لیوانې سیرې ګریوان ګرځم کوڅو کې د لیلا مجنون قصه مې را ژوندۍ کا لیوانې سیرې ګریوان ګرځم کوڅو کې اوس ژوندۍ د شوې په دواړه مخ خپل کا په والله کې به پیدا په اسمانو کې نور ترخې جم اسمانه نه مې پریدي نور ترخې جم اسمانه نه مې پریدي په ځمکه تنګ شو د انسانه نه مې پریدي نن بیا یو نازولې چا د مور مړک راختي د کانو شبارانه نه مې پریدي نن بیا یو نازولې چا د مور مړک راختي د کانو شبارانه نمی بریدی شویب حقیقت دیو دنیا و برنو که وکی راشا بابا عبدالرحمنه.